زه چې زلمی وم او ما به مزدوري کوله دا وخت زه د شعر لیکلو په چل نه پوهېدم. ما به په کلو کې سیکل باندې سکریمان خرڅول چې به د چا د دیوالي سوري ته ودرېدمه نو ما به خلکو ته شعرونه د صابر صاحب ویل. په دغه وجه به زما خلکو ډېر خیال ساتلو، چا به اوبه راوړې او چا به راله چای راوړله. په ما د دې ژبې د هغه وخت نه ډېر احسان دی. یو ځل یو کلي ته خولې ورننوتم، دومره خولې وم چې جامو کې مې وچ تار نه و چې ودرېدو له مې د سر سورې پیدا نه کړلو. د خوددارۍ د دروازې قبضې مې ماتې کړلې نو د خانانو په حجره باندې ورننوتم. د یوې ګورې اونې سوري لاندې ودرېدمه. یو دروند سړي د برنډې نه دا آواز راکړه: راځه زلمیه کټ ته کښېنه لږه ساه سمه کړه. چې کټ کې کښېناستم او ساه مې لږه سمه کړه نو دغه سړی چې د حجرې نه په وتو کې شولو نو د یو ځوان ته اشاره وکړه، ورته یې داسې وویل: لاړ شه او دله د روټۍ څه بندوبست وکړه. هغه روټۍ راوړه او په کټ کې راسره کښېناسته. دغه زلمی زما نه عمر کې بس لږ کشر و. دغه روټۍ دومره پستې وې لکه نرم مالوچ. داسې خوشبو د دې روټۍ نه راحته لکه چې چېرته زما د وړۍ خور وي په لاسونو پخه. د یوې پېغلې جینۍ ویر پکې ښکاره ځلېده، ځکه د پاسه پې لامده لامده باڼه پراته وو. دا په اور نه وه، دا د چا په اسوېلو پخه وه. زه یې حیران کړم او ما ترېنه تپوس وکړ: ستاسو په کور کې دا روټۍ څوک په مشین پخوي؟ هغه وی: نه، زمونږ په کور کې ورندار د زما په سره ګرمۍ کې چې په اور څومره کارونه کېږي نو دا به ټول زما د دغې ورندار په لاس وي. او بیا چې ژمي شي، یخني راشي او پومه راشي، بیا چې په کور کې د اوبو څومره کارونه کېږي هغه به هم زما د دغې ورندار په لاس وي. وجود مې وګوګلېده، بیا مې ترې تپوس وکړ: د دې جینۍ د لاسه کم داسې قصور شوی دی چې موسمونه یې هم ټول د زندګۍ خلاف دي؟ هغه وی: دا مې مونږ رور له پسوره کې کړی. د دې جینۍ رور زما رور سره په سپو وران شو. زما په رور یې د چاقوانو ګزارونه وکړل. زما رور مړ شو. فیصله په دې خبره وشوه چې یا به تا وژنو او یا به راله خور راکوې. هغه پښتون و او پښتو یې داسې وپالله چې په جرګه کې یې په جار دغه خبره وکړه: ما ته څه مه وایې خورجانه مې رضا ده په دې چې د لالا دپاره هر غم ته تیاره یم. ما به چې 2 نوړۍ یا 3 نوړۍ خوړلې وې چې ګوتې مې پاکې کړې او خپې مې کټ نه کوزې کړلې. د دغه هر څه نه زما د ویر ضمیر غوږو ته یو جړغونې شانواز راته او دا یې ویل: خان او مولا له زیرې ورکې، څوک مې بابا له زیرې ورکې، د جنګ بلا له زیرې ورکې او زما لالا له زیرې ورکې، په سپو مینه درې خاورې لرې کړمه.